بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون قال النبي صلى الله عليه وسلم أشرف أمتي حملة القرآن وأصحاب الليل أو كما قال عليه الصلاة والسلام لكل نبي في الأنام فزيلة وجملتها مجموعة لمحمد بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله شوق سر درود شریف ہو گیا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عزت مندو مونږ ټول مسجد کې د الله کور کې ناس یو د مسجد د آداب وبډیر خیال ساتو اسینا دا پروګرام او دا اجتماع په مونږ یو بوبال وګرځید الله د طرف مونږ راغون شو یو د خیر د پاره او اسینا چې دا را باندې وبال شي د مسجد د احترام او د آداب وبډیر خیال ساتو مونږ د مسجد نه نیو خبر چې دا مسجد څه ته وایي د يهود یو عالم راغی نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه تپوس کو دې الله حبیبا په ټول دنیا کې الله تخوخ زینکم نبی علیہ السلام ورته ویز اغه پوری جواب نشم در کولې چې سو جبرئیل امین نه راغله او ماته تپوس نه کړې وی سیدا دې کې جبرئیل امین راغې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وایي وی اے جبرئیل امین په ټول دنیا کې الله تخوخ زینکم دی جبرئیل امین نبی علیہ السلام ته وایي مل مسئول عنها باعلم من السائل زستا نزیات نه پو سم چې تا ته پته نشته د سی ماتم نشته نو زبدا الله نه تپوس حکم نو بیا بتا ته نبی علیہ السلام وی سیدا یهود عالم د نبی علیہ السلام نه تپوس کی نبی علیہ السلام د جبرئیل امین نه تپوس کی او جبرئیل امین بدر رب العالمین نہ تپوس کئ سیدا جبرئیل امین لار در رب العالمین خواب بیا را چراغ نبی علیہ السلام تو فرمائی دا اللہ حبیبا نن اللہ تو ډیر نزدې ورغلی و دې دومره وخت کې دومره نزدې نو ما ورغلی لکه نن چې څومره د الله ذات ته نزدې و نبی علیہ السلام ورته وی کیف کان سنگ حالت و سنگ کیفیت و جبرئیل امین ورته وی الله ته ډیر نزدې شوی و ما خو بیا زما او د الله په منځ کې او بیا زر پر دې د نور لګیدلې وی نزدې ډیرو ما خبیام په منځ کې او بیا زر پر دې لګیدلې وی د نور اے دومره نزدیو مو دا اللہ نمی تپوسو کو چی خدایا تا تا پٹول دنیا کی پا پاکستان کے نا پٹول دنیا کے اللہ تا تخوخ زیون کم دی رب العالمین جواب راکو چی پٹول دنیا کے را تخوخ زیون مساجد دی او پټول دنیا کې راته نا خوخ زینه چې دی هغه بازارونه دي دا الله ته ډیر د خوخ زینه جمعات مسجد دې ډیر احترام کوم خام
دیکی وڈیر کوشش کو او د تصویرانو نبم احتراز کو خان او کنا مسجد د تصویرانو زیخو ندے کنا دین با احتراز کو منور توائیو تصویر مو بایم مولی سے تم ایڈیر خواخی زکا دل تصویر و باسم دس دلیل دے وائی تم ای خواخی زکا تصویر و باسم زواما نبی علیہ السلام دا صحابہ و نبی علیہ السلام سمر خواخ سمر منعوا و یا دیر منعوا ومچی نبی علیہ السلام دا دنیا نلار یو صحابی سر دا نبی علیہ السلام صورت سیرت سجوسا پا دیوال او پا کاغذ وچی دا نبی علیہ السلام شکل مستامین علاقی ندیر دا نو دا دا منی دلیل نده چه تم خوخی زکا بتس نا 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 بلکل مسجد کے وڈیر خیال کو بہر صورت زکا خوچ جماعت ترا دندکی گی نو خیخ پا بمخ کی سب ہوئی اللہم افتح لی ابواب رحمتک اللہ پا ما دا رحمت دروازی کو لوکا زخور عالم دا رحمتونو زید نتاسو دا رحمتونو پا زید کے ناسیے وے خدایا دا رحمتونو دروازی را باندی کو لوکا او چی جماعت دا منگا اوزو چپخ پا مخ کی کو ویو اللہم انی اسألوکا من فضلک خدایا د رزق دروازه را باندې کولاو کنو بار بار رزق ګټو په جمعات کې بر رحمتونه ګټو نو جمعات کې ډیر احتیاط کو بے دبی بد مسجد نه کو غره بے احترامی بن کو چې جمعات تک کلم را دند شي جمعات کې خسنې وی نه پدې قالین کڼ کې پراتی دارالای او پجیب کې جمع کوي دارالای او پجیب کې جمع کوي دی مطلب دا دی چه دا جماعت پاک دی او زما دا جیب گند دی از جماعت پاک دی او زما دا جیب گند دی دی مطلب دا دی نمونگ چراشو کنا نو دیسی دا جامی دا زان نٹک وو کنا نو کو خس کن کے من کے ناغ پا جماعت کے او ورزو نو دی مطلب دا دی چه زما جامی پاکی دی او جماعت گندہ دے دے مطلب دا نہیں چرا دند شی او جماعت کی دا بسوری او کن کیو سی زون اپرات دی دا رالا پا جیب کی جمع کوا حدیث مبارک کے رازی چی کم کس جماعت سپا کئی اللہ دا دزڑ دا گناہون نا سپا کئی چی سوک لگیا وی جماعت انزی انزی لگیا دے کڑکی انزی ششی انزی چی سوک جماعت انزی اللہ دا دزڑ دا گناہون نا انس جماعت بڑیر ادب کوئے خان نبی علیہ صلات و سلام زمانہ کی یو زنانا وغیب دا مسجد دیر خدمت کو راتلا با جماعت بے صفا کو اغا زنانا وفات دا دوارو جیحان سردار معلومات تکڑل اڈی سی زنانا و ما اون لی دلا صحابہ ورتوی دا اللہ حبیب وفات شوی دا وفات شوی نبی آو وی تاسوی ما تا دا جنازی سنوی بس پتا سو زیمداری دیری وی جنازی مونکڑی نبی علیہ السلام وی مائزک دا جنازی تا پوس وکو چی با دا مسجد خدمت کو رائیتو ها فی الجنن ما پا جنت کی اولی دا مائزک تا پوس چی مائی جنازہ کڑی وی دا مسجد خدمت اغا زنان جنت ترسولی دا نماز کد آگی تپوس کو زن دا جماعت خادمان کے خان دا جماعت صفایانی کوئی دا جماعت خیال ساتے جماعت تدیر زی اور آزے دا پٹول دنیا کے اللہ تخوض دیونے دا احترام بے کو جلسہ بکو پروگرام بکو خو اجرہ با دا جماعت نا نرہو خواہ بیٹک با دا جماعت نا نرہو چگی و سوری و موبائلی و تصویران و ویڈیو گانا نا اسینا چی دا پروگرام را بندی و بادشی دا خدای مخیل بنزو دا خدای مخیل بنزو چوی چی دا دی پروگرام را سر اس بدل نشتا ساسو ناستو زمونگ را تگو
دا ټولی منډې ترړې به هسې ځای شي هسې الله دې دا اجتماع قبول کړي خدای دې زمونږ دا ناسته قبول کړي وای خدایا مونږ ستا د رحمت په کور کې راجم شي او په مونږ د رحمت دروازې کولو د الله نه دعاګانې غواړی خزان به په دعاګانو خلاصوي د دواړو جهانو سردار یو ورځ خپلې بیبي ته وایي ام سلمه رضی الله تعالی عنها دا د امام الانبیاء بیبي وه د مؤمنانو مور وه وی ام سلمې دعا درته خیمه امام الانبیاء د مؤمنانو مور ته وایي دعا درته خیمه وی وخیرات د الله حبیب وی چې دا ماخام شي کنه او اذانونه شروع شي او ته د اذان جواب ورکړي تا زنانه ما گور خلق تبوسونه کی نن کنه زنانه ما تبوسونه کی پروگرام لتیری ویسی چه تو برده جا ما ویڈیو کڑی را خخ دا خودی غٹ کار کڑی را ویڈیو خودی وکڑلا خودی دی مولی سید ندی سس دکڑ کنا سس سبق دی روڑو کنا سس نفع دی روڑل کنا سس جنب می بدل شی کنا سس خیر دی روڑو کنا بس صرف ویڈیو دی رال روڑلا چه بس مولی سید مولی دو تصویران میں اس رویستن بس غمارا خاتم نبی علیہ السلام د مؤمنانو مور ته وایي د خپلې بیبي ته دا دعا ښودله دا کورونو کې زنانو ته م وښیې په خپله یې م کوئ وی ام سلمې چې ماښام اذان وشي او ته د اذان جواب ورکړي خلک خو د یو اذان جواب ورکړي بس د یو ورکوئ دا پوره دی ښه چې د اذان جواب ورکړي نو په دغه ټایم کې وایه اللهم هذا اقبال ليلك وادبار نهارك واصوات دعاتك خدایا شپد را مخا مخشولا وادبار نهارك او خدایا ورز دلان الله د انقلاب ټیم دی تور مزه راضی او سپین مزه پشاکی اللهم هذا اقبال ليلك وادبار نهارك خدایا شپدی رازی او خدای او رز دیزی شپدی رازی او رز دیزی و اصوات و دعاتی که خدایا مؤذنین دی آوازون که خدایا صد لویه وقت دی یو مؤذن وی الله اکبر نبل وی حی علی الصلا نبل وی حی علی الفلا نبل وی اشهد ان لا اله الا الله نوائے و اصوات و دعاتی کا خدایا ستا دا داعیانو دا آوازونو ٹیم دے خدایا دا ہر طرف نستا دا لویے آوازونو کی نشپا دی رازی و رز دی زی او لویی دی شروع دا یا خدایا فغفر لی خدایا مو بخ خدایا مو دا سمر قیمتی دعا دا اللهم هذا اقبال ليلك وادبار نهارك واصوات دعاتك فاغفر لي خدایا موبخا مشکات شریف کی دا حدیث نقل کرے دیکھا چې ام سلمی رضی اللہ تعالی عنہا تا نبی علیہ السلام دا دعا خود لیوا دی بی بی وا خمسند دعا دا اگر دعا گانی وای چې کمی احادیث کرا نو دعاګانې غواړه یو صحابي دعا کوله د نبی علیه السلام ډېره خوښه شوه وی اللهم خلقتني مجانا ورزقتني مجانا فاغفر لي مجانا وی خدایا فری دې پیدا کړې خدایا فری را رزق را کړې نو فاغفر لي مجانا وی خدایا پریمیو بخ کړې فری دې پیدا کوله ما فری رزق را کړې نو فاغفر لی مجانا خدای فری بی او بخا خدای مون طول پا دی ختم او بخا خدای خدای دا دی گلالو پا برکت چی دا قرآن ختم کرده دی خدای مون گا طول او بخا دو آگانه کوئی ندا معلوم بی بی اسیا پیرعون ورطوی وی ما تربو آیا ایوی نا پا منا تا تربو آما آمن تو بی ربی موسیٰ زد موسیٰ علیہ السلام رب تا رب وا پیرعون ورطوی ما تا رب وای وی نو آمتا تا رب وا پیرعون وی سزا در کپڑی با در نلر کم بربند با دی کم طولی دنیا تا با وشر بیگی سزا با در کم
وی هر سرا کا خوما پر رب د پی موسی علیہ السلام موسی علیہ السلام رب نہ پریدم زنانا و زنانا خدوای وکلا وی ربی بنی لی ربی بنی لی عندک بیتن فی الجنہ خدایا نن زما د عزت سودا کی کہ خدایا د جنت خوات پ جنت کی د زان خواتا خدایا د زان خواتا یو کور را کی پ جنت کی د زان خواتا یو کور را کی نم زنانا و کنا دسی مستقیم ادری دلو دعای مختلوی خدایا مالا پ جنت کی د زان خواتا فرعون ورتوی زب د سپکاوی و کما او الله اغه دعا په قران کې نقل کړل حافظان چې تراو ته مخ کی شي الله به ختم کوي چې د بیبي اسی دعا الولی په مانځه کې ته د عزت ته د ذلت فیصلې کوو او مې د عزت فیصله کوو د دعا د قبل دو ټیم نه معلوم رب العالمین جبرئیل امین توای ما د بیبي اسی دعا قبول کړه خو بیبي اسی دعا نیمګړیو غوښتلا او ما ورلا پورا قبول کړل الله وی ته نیمګړی غواړا او زبې درلا پورا کړ ته نیمګړی غواړا کنه ته خدا لاس دې سی ونی سا کنه ته یو आवाज وکه کنه یو आवाज وکه سجده باندې سر کینا आवाज وکا وای سبحان ربی الاعلا خو چې ټول خلق دی ګوره ښا والناس نیام چ خلق دیو ته د تهجد پټین دي تندې یې خېلی نو دا ټیم د سبحان ربی الاعلا ځان له یو طاقت دی کنه د تهجد ټیم دی او تندې پسمکه پروت دی سبحان ربی الاعلا او د رب جلال په جوش کې راشي لبیک یا عبدی ارفع راسک بندا حاضر مسر چ توسق واړي چ درکم واړه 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 دا د غوختو ټیم نه خان دا د غوختو ټیم په جنې دک ټیم کې وای سبحان ربی الاعلا یو رس به وی چې لبیک یا عبدی ارفع راسک حسین احمدی مدنی رحمت الله علیه چې با د امام الانبیاء روزه ته مخامخ شګنا د سید او سید وخا د بوی مونږ چې روزه ته مخامخ ورسو خدای دې مونږ بوزي بار بار خدای دې مونږ بوزي نو ادب کا مقام آیا جہاں محمد مصطفی کا مزار آیا سړی چې په باب السلام وردم دشه حسین احمد مدنی رحمت الله علیه چې بولاږي نمنگ وایو السلام علیک یا رسول اللہ یا حبیب اللہ حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ بھوی السلام علیک یا سیدی یا جدی اے زمان نکا پتا دی سلامی اے زمان نکا پتا دی سلامی دا سید و سید وی یا سیدی یا جدی اے زمان نکا اے زما سیدہ پتا دے سلام دعا ٹیمو پہ جنے نبی بی اسیلہ سچت کو جبریل امین ترب العالمین وی بی بی اسیل دعا نمگڑے وکڑلا او ما ورل پورا قبول کرلا بی بی اسیل دعا نمگڑے کڑے دا او ما والا اغی نمگڑی دی سے اکڑلا وی خدایا پا جنت کے کور را کے نو دا خو زنانا نا دا دیل جنت کی کورم پکار دے خو خاونم پکار دے گا جنت کی بکورم ہی دا زنانا خو خاون بے ہم بھی کنا نوی دے کور اغوختو خو کور والای و نو چه خدای یو کورم را کے و یو کور والا را کے نو کور والای نا دے غوختے پی ماولا دعا پورا قبول کرد جبریل امینہ جنت الفردوس چې داغه چد دا الله عرش دی او دا می نبی علیہ السلام نه تیار کړی دی اق جنت می ولا ورکو او د امام الانبیا سره می ول نکاح مو تړل سبحان الله هغه کور غوښتو الله ام کور ورکو ام کور والا ورک د دنیا بس کورې مړه ته د دنیا کور د الله نو غواړي چې درکې کنا وای خدای د آخرت کور راک نبی بی اسیہ با پا جنت کی دے امام الانبیاء پا نکاح کی خان
د نبی علیہ السلام په نکاح کې وي د نبی علیہ السلام سره به یو ځای وي د بیبیانې به جنت کې انشاء الله تاسو سره یو ځای وي ښه ښه نه ده چې یو ځای در سره وي او که نه ښه یو ملي صاحب ما تقریر کې وي چې دا بیبي به په جنت کې د سړي سره یو ځای وي یو کس دې چېرته ډېر تنګ و وی چې دا د پلانکو مور بل ته مې لکه دې د پلانکو مور نه خو زه دلته تنګ یم چې دا د پلانکو مور بلته وي مولوي صاحب ما ورته چې دا به د پلانکو مور نه وي دا به هلته د اویاو حرو سردار وي دا به د پلانکو مور خو نه وي که نه ای چې کله وي خلق جنت ته ځي د الله د قدرتونو نه ځان وی چې جنت ته خلق ځي نو یو پول لګېدلی لکه فیصلې خو به وشي چې زه جنت خو بیا به یو پول هلته به دې بیا ایسار کړي بله ودرېږه چې صفائی دې له وکړه دنیا کې به حسد و بغض و ناسو دی وي دا هر څه به ولې پای پول باندې کلیئر کړي بیا به وځي جنت ته هلته به دا کسی بې ځای نه د ده کور لینټري دی زما دا کچلی او دا کسی به خط وي نو دا به هلته د پلانکو مور نه وي دا به هلته د اویو حرو سردار اویا جوڑی بے گستی کنا اچتور تو اگوری پا اویا جوڑو کی دنن بے پندائی خکاری خان چی جیسی ور تو اگوری کنا دا وڑو مور تا دیلتا نو اویا جوڑی بے گستی پا اویا جوڑو کی بے دن دا پندائی خکاری او پا پندائی کی بے دن دا نلے خکاری دا بلتا دا جنت دیسی ماحول بے خان نبی بی اصیل اللہ دعا قبول کرلا ام ورلا اللہ کور ورکو ام اللہ کور والا ورکا ام کور ورکو اللہ ام ورلا اللہ کور والا ورکا چی دت بارو جہانو سردار دے دا اگر سر اولا نیکا ہو کرنا بہر صورت دا اللہ نا دعا گانی وارے دا دعا دا قبلی دو ٹیمو نو بیجنے خام ازان نفس دا اقامت نمخ کی دا باران دا وریدو پٹیم کی او میدان جہاد کی چی جنگ گرمی اگر ٹیم کی او دا تلاوت نفس دے ٹیمو نو کی اللہ دعا گانی قبلی دعا گانی وارے نند دی بچو دعا اللہ قبلی عند ختم القرآن دعوت مستجابت دا قرآن کریم دا ختم پا موقع اللہ دا دی بچی دعا نن قبلی زوم بچیا نن دی پلار تا دعا گانے ہوکا بچیا نن دی مور تا دعا گانے نن اللہ تعالی اعزاز دا دعا دا قبلی دو درکو نن دی اللہ دعا قبلی با نن تا دا اللہ کلام ختم کو قرآن کی سو حروف تی پتہ در تشتا 23 لاکھ حروف تی پا کی سو دریش لکا حروف تی پا قرآن کی او پا یو حرف اللہ سونے کے ورکی پا یو حرف سونے کے ورکی لس کلا لس پہ کلا ورکی نا لس پہ علا ورکی چی تب بے او دس پا یادو قرآن لولی نو پا دی لس ورکی او دس تی نشتا او پا یادو بانی سورہ یاسین ولی سورہ واقعہ لولی نو پا یو حرف اللہ لسنے کے مچے کلا او دس اوکی او پا او دس کی لولی نو بیا پا یو حرف 25 نے کئی دی او چے پا او دس کی او پا مانزکی لولی او پا ناستی لولی نو پا یو حرف 50 نے کئی دی او چے پا مانزکی لولی او پا والار لولی نو پلا ورکی نو 23 لاکھ حروف حافظ قرآن چے تراؤو تا مخشی کنا دے ختمو کی خود 23 لاکھ حروف ختم کرل او پا یو حرف اللہ سل لے کئی ورکڑ سو چکن سمرا لو یا گٹا ہے وکڑا لیرا لو یا گٹا دا قرآن بچیم کے نوے قرآن حافظان کی گی خان قرآن موجزہ دا موجزہ قرآن موجزہ دا خان بل کتاب تا سوید لے جی شایات کڑے نا زبر و زیو مدرسی تلارم طلباو ته مې تقریر وکړو هغې کې یو حافظ قرآن ای مدرسې والا را پاسو ما ته وی مولي صاحب اوم د قرآن یاد کو په یاد رکوټې ماشوم
اوی پیو ورس کی ټول قران خپل استاد ته یاد بیا و لکه ساری قران شروع کو ماخام لوی ټول قران دوباره ختم کو پیو ورس میں خدایا قران معجزہ دا خدایا قران ستا کتاب دے خدایا قران ستا خبری دی اللہ دا ستا کلام دے دا ستا خبری دی چه 23 لاکھ حروف دمر رکوٹی معشوم تا یادی دل دا معجزہ دا اللہ دیر ذریعہ دی دا قرآن بچی ور تکی نوائی وڑا وڑا بچی ہو یارا دا قرآن حافظانی پا دے کوٹو با منڈی وی با دا قرآن حافظی وام بخت ور موری بچی دی پا کوٹا لدی کیو دا قرآن حافظ دے بخت ور موری بار دی بچے پا کسو کی منڈی وی او دا قرآن حافظ دے چرت براشی کی بلی قرآن با اولولی تب ای قرآن وولی قرآن با قرآن مزو علی خان قرآن یاد کئی ام پا ما شمانو علکانو ام پا جینکو باندیم قرآن یاد دا اسی خبر دا زنانو کی حافظ نشیرات لے علامہ ابن سیرین لدخور و حفصلو میں قرآن یاد چی یاد کو نو بچو تای پکور کی قرآن شروع کو پین زدیر شکال ای بچو تا قرآن کو دو پین زدیر شکال دا زنانو خان پین زدیر شکال ای بچو تا قرآن و خود یو خادم ای و خادم ای بی خدمت یو رزی چا خادمی نتا پوسکوی دا دی حفصی نشفی سم معمول نی نا دا قرآن حافظ دا وڑو تا قرآن خی تا دی سم معمول لے اگا ورتوی اگا خادم ہے ورتوی ما تا نور پتا نشت دی ما شل کال دا دی خدمت اکو شل کال اوشو چیز دا دی خدمت کو ما او شل کال که چی کلم ما سخوتن شی اگو رما نو دا پمان زبان دی ادریگی او قرآن شروع کی او طول اشپای اوخ کی را بیگی او دا قرآن کریم تلاوت کی طول اشپای دا قرآن مزا اغسطی و دا قرآن خون اغسطی و دا قرآن مزا والی بچیم دا قرآن حافظان کی و دا قرآن مزا والی دا بچی اللہ حافظان کی حارون الرشید باچا لچازوی راوست ویدا زما بچی دے و دے دا قرآن حافظ دے خلق وی وی عمر تای مدرسی تای کې نو وی مولی سے دلا ډیر را کوټه دے کنه مون چې غټ شینو کې به خاص صحیح ده چې غټ شي بیا چې ستا خبره ومنې کنه چې غټ شي نو بیا به کې نه کنه هارون الرشید باچا ل یو کس خپل بچی را اوس ورته وی حضرت زما دا بچی چې دے دا د قران حافظ دے را کوټه معصوم وی دنه قران و اوروا هارون الرشید باچا پخپلم د قران حافظ و خان ویدن قران و بچی ته وید ته قران و آیا نغه ور باشوم دوبر را کوټ او کنا شپلار ته وای وای زبد ته قران او ما خو مال ب بیا ګوڑا راکای ګوڑا مراکای دوبر را کوټ او چې لکنن سړې وای ماشوم وای پیپر مټ پراکای قران ب او اب خو ابو پیپر مټ پراکای پلار توی گوڑا برا کئی علا با قرآن تلاوت کم دمر رکوٹ ای معشوم پلار نا گوڑا گواڑیو دا قرآن حافظ دا قرآن دا پارا صحد نشت ریخا او تب وائی دا مشرانم قرآن شروع کئی خا قرآن وائی قرآن نازیر خوزدکی کنا خکولی پا تجوید کی نازیر ازدکی خا قرآن ازدکی ازدکی که دا در تا مقدر وی مولی سے نزدکی وم سنگ نزدکی قاسم نالو توی رحمت اللہ علیہ مشر عالم حج لتو پیاد روانو دا حج جماعت لار کے رابالی دا رمضان المبارک میا شنا دا دا طول جماعت کے را سر دا قرآن حافظ نو ماوی سی چن بکو دا قرآن حافظ نشتا دا رمضان میا شنا دا قاسم نالو توی رحمت اللہ علیہ پت لوی عمر کی کوئی قرآن بمثال شروع کو سپارا بمی ویلا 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 چھ ما خام بشو نیو سپارا بمی یاد کردی واغا بمی پتراو کی وورا ولا دیر شتو رزو کے میں ام قرآن یاد کو ام می پتراو کی وورا ولا
دا په کم عمر کې حسین احمدی مدنی رحمت الله علیه صدا پاس 20 سپاره حفظ کم عمر کې کړو ته معلومات وکړه کنه د قران د پاره عمر شرط نه دی بابا تا سکول کې نه پوری دی کاکا تا حکومت په نوکرۍ نه دی وی دی 60 سال دی وی زوام دا 60 سالم الله د قران د پاره اجر شکینه راځه ته وایس د کومه زوبه درته خیم کړه تبراتخه او زمون د علماء کار قران خود دی بس مون بدر ته قران خي ته چې هر سو وایا ما دسي اکابر خپل لیدلی زمون دسي اکابر تیر شوی دي زدي سي اکابر لرم چې په دې لاس کې به ورته ات کړې واچولا هغه ورته وی قران دا والا چې زه درته قران خي زدي سي مشران لرم زو سموما ته بدیلاس کې اتکړې ورچو زبواب یو لاس می باندې هو یو خو می اتکړې نه ستا خو دوار آزاد دي کنه ورشه دا پوری قران روانه چې زدر ته قران زمون دا نیت ته مون بدر ته قران خو زمون د دیوبند یو عالم جیل چې جیل تا ورلمه نو جیلیانو د قران نه ورته اے د دیوبند بچو په اوجرو کې خلکو ته قران وخه په سکولونو کې ورته وخه په تانو کې ورته وخه په جیلونو کې ورته وخه خو قران وخه خلک تاسو ذمہ داری در ذمہ داری چې جیل کې نو په جیل کې خلکو له قران او ته ټول جیل یاد کې روان وې راشي چې قران درته شروع کما الله اکبر جیلیان ناس یو دی ورته قران قران دې نی می نوار چې وړو نو پدې کې د حضرت د ریحای ورسره وینن حضرت ریحاش بار شاګردان ولان دینن زمون د استاد د ریحای ورسره استاد را ونه وته شاګردان ته سوال جواب کړو وی تاسو نن زئی ما په جیل کې جیلیانو ته قران شروع کړې وی غنیم ګړې وی زه قران نیم ګړې نشم پرې خوړلې زبا په هغه ورځ د جیل نه اوزم چې پکه مورز ز پجین کی جیلیانو ته قران سبحان الله نو زم الله تکبیر الله اکبر تکبیر الله اکبر تکبیر الله اکبر تکب سر بلند دیو بان دیو بان سر تکب سر بلند دیو بان دیو بان سر تکب سر بلند دیو بان دیو بان تکبیر الله اکبر زمون کار ستاسو بچو ته قران خو دی ز پروگرام نه راتلم یو کسرا دی ما ته وی وی ز ستا دا پګړې خپلو م پټکي مې خپلې خپلې کبه خبره ختم شو ما دې اړه کې وی ما ته ولي له ما ته به کور مور وی چې کدا مولي سي دې ولي نو دلته به پګړې خپلې مې صحیح نه بس ستا دا مور ارمان او تا پورو مې زمونږ دړنه خبرې لک خوراشه کنه مونږ سره کی خونه کنه ما سره لک کی خونه کنه ته مولي سه خپل لګ راشه زمونږ د علماو د اړخ لګو ګور کنه چې مونږ سوایو مونږ ډیر سپین نیت خلق مونږ ډیر د یوی لارې خلق مونږ ډیر په قوم خپکی دن کې خلق مونږ وایو ستامور وای چې بچی ته وای د پګړې خپل ستاپ لاروی زبا دا پگڑای خلو ما زما دنیت نا خبری زمونگا نیت داده زواما موری ستا زما پگڑای خو خدا وی آو پلار ستا زما پگڑای خو خدا وی آو زم یو بچی رو لیگا چی حافظ کم درلا او عالم کم درلا او دا پگڑای روالم او پس سر و لکیرم چی سر دادی پگڑای زکو زمون نیت په جنې زمون له وګو راي مون له په جنې مون له په جنې چې مون سوق یو سوق زواما ستا پګړې خو خدا زواما چې د پګړې خاون د لادر کم ته پګړې وای چې دا پګړې ورته په سر کما او حافظ قران بچي در کم چې زدې پلار دی پلار دا پګړې موهلا او حافظ قران بچي مواله چې مور چې په دې پګړې باندې خدای په دې پګړو ماړه کماړه خدای بچي حافظان کې الله خدای بچي عالمان کې الله با عمل با عمل ما
مونږ د سي اکابر لرو چې هغه به قران خولو ها ز شیخ الهند لرم ز حسین احمد مدنی لرم ز قاسم نانوتوی رحمت الله علیه لرم قاسم نانوتوی رحمت الله علیه دیوبند علماو کې به یو کاری ښه دی به په قران ډیر مئین دي او په نبی علیه السلام به ډیر مئین دي ښه قاسم نانوتوی رحمت الله علیه اورېدل وی یو قاری صاحب دې ډیر ښکلې قران لولي وی ز زما چې شاته پسې ودرېږم چې د سحر مونځ کې قران استاسو به قران نه مینا کله پیدا کی نو چا ورته وی حضرت هغه عالم چې دی هغه بریلی دی اقاری سے بریلی دی هغه ښکلې قران چې دی استاد دارالعلوم دیوبند په تو موجود ده قاسم نانوتوی رحمت الله علیه وینا قران لولی زبې خوان سحر منزل را یو پیر را به چاون لی چې په دې ما پیر را به چې منز سو خلق چې قاسم نانوتوی رحمت الله علیه را به ال ګول جوړ سو په مسجد د جمعه امام را قاسم داس کې ونی وو او د نن د سما د بری یتن توبه د بس مستا کردار ولیدو مستا سو د قران سره مینه ولیدلا قران سره مینه و مینه مینه شیخ الهند رحمت الله علیه چې کله جین ک کنا ته تا ته سی و امزدی سی اکابر لرم خان به لاس کې به اور تات کړه ور واچولا او هغه ورته وی ته په دې ځواړه لا س قران ما والا چې زو در ته قران خو د دې سی مشران لرم شیخ الهند رحمت الله علیه جی چې جین کو شیخ الهند رحمت الله علیه کم انگریز چې بدل سزا ورک اغه ورته ورس کې نستوې حضرت ته په حق زمنم ته په حق زه تعالی نور سزا نشم درکوم ته په حق زه تعالی سزا نشم درکولې خدای په یو چټای د سختو کا چته د دې سزا نه بچ نه به میډیا ته زی نه به په اخبار پټ د سخت په وک شیخ علی هند رحمت الله علیه مورته چوخه چټای سړي پیلي کړی په کټای لیکلی چې انګريز زما دشمن نه دی انګريز زما قران وی دی دی نو حسین احمد مدنی رحمت الله علیه وی ما شیخ الهند رحمت الله علیه ته وی چې حضرت دا خو صرف اسی ظاهری دسخط او خو ستا مطمئن دی دا نه فیصله خو جدا ده ای به ظاهری دغه وکړه وی شیخ الهند رحمت حسین احمد مدنی رحمت الله علیه وی شیخ الهند رحمت الله علیه دا رنگ بدل شو مرته وی حسین احمد تا ته سما د ایمان دومره کمزور اختار شو حسین احمد دا پچټای د سخت کول ندی دی زما د لاس نه د امام الانبیاء لمن علی لمن لمن دا نبی علیہ السلام لمن ته د سخت کول یو زدا لمن نه پرې دا لمن نه پرې شیخ الهند رحمت الله علیه جیب کو نور حسین احمد مدنی رحمت الله علیه پس لا چې ورغه پس ورته وی دی ورته وی ستاس ګنا ده حسین احمد بد شیخ الهند هم نیولې وی او ستا ګنا صدا به زما هغه ګنا ده چې کوم ګنا زما د استاد چې تاسو زما استاد نیولې دغه ګنا زما ده و امام شیخ الهند رحمت الله علیه له اوب گرم ولی اوب اوب بډیر یخی وی یخ پینی ولیو نو ما به اوب روانست دې سی به می پسینه پوری ونی ولی زما د سینې گرمایش په حرارت په می وجود کو کو نو د اوب هغه یخواله به می ما نو چې د تهجد ټیم بشو نو شیخ الهند ته به اوب ورکړي یو ورځ د پاتې شو ما او بڑی ری اخی میں شیخ الہند رحمت اللہ علیہ لہوڑی اگر ماں توی حسین احمد او بی اخی دی مار توی حضرت دارو رضی اخی وی خدا تاسو چی دم رمو دا پا گرمو بو دسو کو دا دا حسین احمد دا وجود گرم آئیش دی حضرت زبی تالا او بگرم سلور کالا نولوی پا جیل کی او بگرم اکڑ چی سلور کالا پسو و تلم تب وای چی سلور کالا درس قضاف پا جیل کے وقت تیر کا کنا گورا کنا
حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ وئی چھ سلور کال پس اوت لما نو رب العالمین مدینی منوری تب وستما او پا اگی مسلی کین ولم چھ پا کم مسلب امام الانبیاء ناسم اتل لسکالی پا اگی مسلد احادیث و درس ورکو چھ پا کم مسلب امام الانبیاء حادیث پڑا خان نداغی سلور کالو استاز لد عبود تودول و برکت و چه اتل لسکال اللہ پا اغی مسلکین ولی مندل توائیو قال قال رسول اللہ صل اللہ علیہ وسلم حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ بوی قال صاحب هذه الروزة دی روزی خاون ویلی دی روزی خاون دلتا بای حدیث پڑا ودلتا با روزا وی السلام لبا ورگی السلام علیکہ یا سیدی و یا جدی اے زمانی کا پتا دی سلام داوی دا شیح الہن دا خدمت برکت زمان کابر جیل خوڑ لے رے زمان اکابر جیل من لے رے خوپ جیل کیم جیلیانو تا قرآن خود لے رے پا جیل کیم خلقو تا اسلام خود لے رے فجیل کیم عقید ختم نبوت خلق و تخود لینا فجیل کی من علماء تاسو تخبل وجودنا قربان کری دستاسو بچو تا سبق وائیو حفظ کو علم ورتخیو دا قرآن حافظان کو در لا عالمان کو در پلانا دا در تا حقیقت واما گورے دا بچی بدی گورے پلاس بدین دا طالب جان رازی خان پلاس بدین دا مولا رازی کے خیر انور بدی پلا سوران شی گورے پلا عمر نبی نی بیا گورے ما دی سری دلی ونو کو بی بچی می حفظ کو بی زور تخبیر آوستے شم خبی کولی شم ورطا دا قرآن حافظ دے ما ورطوی ما دا حفظ کو شی علم امو کی و مفتی کورس امو کی نو ام ورطا تخبی کوا او تا تا با نخبی کی انشاءاللہ نمونگ دا مدرسو تعلیم دارے خواب لارا تما تا سرد علم خبی کوا تخبی وی لارا موری سرد علم ما نیو پڑکو باسا تا تا اجازت دی خوزب سرد علم تا تخبی نکم لارا ما تا نبیل سلام وینی رزا رب فی رزا الوالد چه رزا دا رب پا رزا دا پلار کی دا لارا ستا پا رزا کی زما دا رب رزا پرا تا دا موری ستا پخپو کی زمان جنت برور دی سرد علم بزتا تو ٹیٹی گم سرد علم بپلا رستان اللہ رکی مخی زنظم دا زمان دا مدرسو تعلیم دے دا تعلیم دے دا تربیت دے پٹکے بے والی اپلا را طالب اخفی چاپی کی انشاءاللہ پلا را پٹکے بے والی او طالب اخفی چاپی کی خموری دسی بچے بدر کم دسی بچے بدر کم سرد پٹکی با تالخ پی چاپی کئی سرد پٹکی با تالپ سر زور کئی موری لیرہ مذہب ندر کئی لارا خوشالہ بنائی چی عالم بچے دی خوط ناسی خفید اللہ اکبر خوش قسمت اپلار بنائی خوش قسمت امور بنائی چی عالم بچے ناس تے او پاپے والا مور لدا مذہب رکی لار لدا مذہب رکی چی پلار دا خلق پتا پس ایک بیزار گرزی او تا پا پلار پسی پیزار گرزی تا پسی خلق پیزار گرزی او تا پا مور پسی گرزی نا پلار مور لخون ورکی نو کدیسی بچے گواری نو مالے رو لے گا کدیسی بچے گواری نو مالے رو لے گا زمان والدہ چکل بیمار شماتو ڈاکٹر لبا ما سر تخپل خورا زیرا تا انتظار ان کی خوی تبا میں موز سید ما ڈاکٹر لبوز ڈاکٹر ما تے زمان والی دیتے گورا تا مولی سیف صلح ران کھڑے دے با مونگ دا تلیفون کی کلا ما ورتے نبس داوی چی تا ما سر ڈاکٹر لزی میں دینا سیدا خون ورکی چی زو سر اسپتال تا ورشم بابو گان مولی سیف خیر آلی ڈاکٹر سیف مولی دا ٹول اسپتال او ٹول بابو گان پا حرکت کی وی مولی سیف را دی ایبا دی مور لم دا خون ورکی منا ایبا دی لنا مزہ ورکی ایبا دا دی یو خواہش تے چھ مات تا دیل نوی مولا کڑے مات تا دیل نوی مولا کڑے چھ سا بتا پسی پہ مات دیل مولا کولے چھ سرد پکڑے بتا پا ماں پسی گرزی بچیا مات تا دیل مولا کولے
مہی بدا دی لخوان ورکی خوان اسی مذہب اول ورکی نو چیز لار زمان ڈاکٹر دو کرس مولی زیب خیرال تس لرالی زمبس ما خبلا والدہ راوست لگن خمولی زیب داد مدرسو مشن دے و داد مدرسو تعلیم دے مستا بچو تدا خونکو خان بایزی دی بستا می رحمت اللہ علی مورو بو گوختے ایمال او بو دا علم سمندر پاسی دو مور لے اوبر اوڑی بایزی دی بستا می چو بای روڑ لے دا مور کٹ پا ادرے دو نو موری ادشوی وا دے دا مور کٹ تا ادرے دو موری ادوا چی موری ادشوی وا دے دا کٹ سر تا گلے والان دیکھ مور ادد او دے دا کٹ سر تا والان چی سہر سو رنا او خطلا نو موری سترگی بیدارش بایزی دا تسکے موری توبو اختلی دی نبچی امو بندی اختلی ما خود نموری تا دا اوبو غک کڑے و خوب تا پا خوب کی کڑے و بیو دشری تا پا خوب کی کڑے ما دا ایر دی نموری ما تا یاد دی چی تا دا اوبو غک کڑے بچی تا دا تیارو ما موری چی تبا غک کے و غبری دا کٹ سر تا ولی اوبو بیدر تلی وی دیسی بچی نا تیارو چی تا تا اپلار نوی مما نا بھئی سبق نہیں دے دا با زمان شاگرد نہیں دا با دا علم نہیں کڑے دا با دا حفظ نہیں کڑے چتلا رتا تا اپلا رہے موری چتا تا مور نوی کنا دا با حافظ نہیں دا با عالم نہیں نبی علیہ السلام فرمائی جنت میں اولی دو جنت میں اولی دو کدا فی المنام او فی لیلت المعراج یا دا معراج پشپا یا دا خوب کی بھی جنت اولی دو یو صحابی تلاوت میں پا جنت کی وورے اور ایدہ زمان صحابی نہ دے ولی نہ دو تلاوت خوب پا جنت کی اولی دے شوی آو دے چی کلم تلاوت شروع کہ اللہ پا جنت کی جنتیان ہوتا ہو ما تپوسو کچھ زمان دے صحابی عمل سدے تو دے خاص عمل سدے ما تیوید اللہ حبیبہ قاریان خستا پشاگردانو کی دیر شیری عبی ابن کعبم قاری دے سید القرآن خدا اللہ حبیبہ اے دا قرآن قاری دے خوکان ابرن ناسی بی امی دا مور دیر منن کے ہم دے اے دا مور دیر منی دے دا مور دیر تابدار دے کل جن دے تلاوت کئی نو اللہ تلاوت پا جنت کی جنتیانو تا بچو ام حافظانو تا ام علماءو تا ام سٹوڈنٹانو تا ام قاریانو تا طولو تا دا والدینو دا دعا ضرورت تے نشے کامیابی دے نپا دنیا کی و نپا آخرت کی بچو چھ دا مور لپا دا سر نوا نشے کامیابی دا میں دو اللہ پی روال ہے ما تو امری سے ما تا دا مور تعریف ہو کھا دا مور ستو بچے ما نا تبوس کی مولی سے ما تا مور ہوا ہے زمز دا مور ست تعریف ہو کھا وی دا مور مثال را تا پیش کھا زم دا مور مثال ما سر نشت دنیا کی زگورم گورم دا مور مثال دا چاہ سر ورک ہم بچیا یو مثال دستا مور لپیدا کسی جی سر آمد زوان بچیا زویا خدای دی حج لبوزا و خدای دی عمری لبوزا خدای دی سرد مور بوزا خدای دی سرد پلار بوزا چی التلاجی او طواف دا بیت اللہ وکی او چکر دا کعبی نولا گئی مجھے سی ادرے گا دی کعبی تا خب گورا ویدہ کعبہ دا اب یادی سی راوگرزا او دا مور مخ تا او گروائے دا مخ اللہ دا دی کعبی برابر کرے ستا دا پلار مخ اللہ دا کعبی برابر کرے بچی ازا سن مثال درکم ستا دا مور دا مخ مثال دا کعبی سر درکو ستا دا پلار دا مخ مثال دا کعبی سر دی کعبی تا گورا ام اللہ اجر درکی او دا پلار مخ تا گورا اللہ اجر چھ در احمد پا نظر دا مور اپلار دے مخت دیسی ہو گو رے کنا بچو چھ ورشے مور دیسی ہوئی دے وی الحمدللہ شکر دے شکر دے چھ دا مور مخت دا پلار مخت در احمد پا نظر ہو گو رے اللہ بدا یو حج قبول شوی عجر دے صحابی نبی علیہ السلام تا ہوئی کدھا دے عجر نصر خبر شی دیکھو با پا مخت گوری دا مور اپلار مخت
نبی علیہ السلام یا اللہ بول پا مخ اجر ورکی دیلی پا مخ گوریو اللہ با پا مخ اجر ورکی اے والدینو کامیابی مدرسو کی دا خان کامیابی مدرسو کی دی بچو تا من قرآن خیو خدی بچو تا پلار خیو دی تا قرآن خیو خدی تا مور خیو زوان بچو مور او کور کور او مور کور دا سنم دے دا مور نم دے چی مور نی اگا کور نی خا چی موری نو دا کور نی دا کور تعبیر دا مور نکوی دا مور نا دا کور تعبیر کوی و دا کور نا دا مور تعبیر کوی شکر نو باسے چی دا چا والدین جو دیری چی دا چا غا وفاتی دعا والا کوی چی رب برحمهما کما رب یعنی صغیرا رب ارحمهما کما رب یعنی صغیرا او دی یو ملگری وعده پکن دی مندر دا دی خاغت دا وعده مبارکی موالو ادا با دعا کو چی خدای دی دا وعده دا دیر خیرون او دا برکتو دا ذریعه وگرزه ای دا تو دا نرم بے پا عرش پا دیرم بے سا عمل شویو نیکا سا عمل شویو نیکا او دا تو دا ناخیرے پا سلی با بسکی گی پا نیکا بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بی بی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو ہوئی تا نغور ہے بی سندر آنا غور ہے بی ستاپ لار چلے اگر نبی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بی بی عائشہ تفرمائی ستاپ لار ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے او زمان لار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صدر نغور ہے شمار اگر تو دی غورا والے دا خیرت غورا والے تو چی جنت تزی نو تبا دا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سر جنت تزی تو دا غب نکاح کیوی او زبا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نو دا مستال اللہ سر خوبا جنت تزی زبا لار ستو خوبا نکاح کی زیما تو دا اغلور وی خوستا نکاح دا علی رضی اللہ نو نکاح لی دا بہترین رشتہ لخا یوی خز اخبال لور وعدہ کولا نو خزی تیوی وی دا خاون با دا دری و خبر و خیال ساتی دا سیشی دا خاون دا سترگو او دا خاون دا پوزی و دا خاون دا بوگونو پا دی پارمولا لگا عمل وکی دا پارمولا دی زنانو تا وخی خبر لور تیوی دا دری و خبر و خیال ساتی دا خاون دا سیشی دا پوزی او دا سترگو او دا خوگونو دی دریو بای بی خیال ساتا اگا لور ورطوی وی دستر گو بای سنگ خیال ساتا ما دا خاون دستر گو با سنگ خیال ساتا ما وی دا خاون دستر گو خیال ساتا داری چی ار تیل زان سنبالا وا چی غطا تا گوری چی تا سنبالی ٹھیک دا اوی دا پوزی بای دیسی خیال ساتی چی ار تیل خوشبولی لگا وا چا اگر پوز را کر گی چی پا اگر خوب بوئی لگی اوی دا وگون بای دیسی خیال ساتی چی دیسی خبر اما کوا چی دا اگر پا وگون چپا ہو لگی دیسی خیلی سر بر سڑی جنگ ناش چار تیم سنبال گرزی ار تیم خوش بوئی لگو ولی او دیسی خبر اما کی چی ستا پا وگون چپا ہو لگی نینا با بتا زار شی دیسی خیلی سر بر سڑی جنگ ناش نا چی پا بار زینو جامی واقعون دی اکثر را چی سڑے پی جلیب نرا بازی خامون نے لب ہوئی اور میل مانا را کر را گلی اگر خز زان دولے کڑی نو دا بار زان ما دولے کا و زان کو خاون تا دولے کا زان خاون تا دولے کا خپل زینت خاون تا خکارا کا دا پا بار مخکارا کا و ولا تبر رجنا تبر رجن جاہلیتی اولا خاون تا پتا گرزا خاون تخبل زینت کارا دا جنتی خزی در تا یو صفت وامخا نا وقت دی دا جنتی خزی یو صفت دالی چیوی کل دا دین خاون خپش تمونی خزی که مثلا نالا چی خاون تی خپش انداوی زوی زبزان لنس تحجد وکم انا با تلاوات وکم اگر نیر دیده که خس واب دی وکتو کنا بزان لنو دول شمت تلاوات وکم زور دوامان چی تلاوت تی وگو و سار لار شد مفتی سید ندری تلاوت تپوس چی خاون خپاو گنا زماوا
او ما طول شپزان لتحجد اکڑو مفتی سے بدرتا ہوئی چه لعنت حل ملائکت حتا تصبحا طول شپدر باندی فرشتو لعنت ویلے لے لے تسنے خبری نوی دا جنتی خزی سفر دارے چه کلت خاون خبشی ندابا خبل لاس روان دا خاون پلاس کی بیدی سکی ریے چه دا اگی پوری تانن دا اگی پوری بزن ادھا کیگم پما دے خوب حرامی چه دا سو پوری تر ازا شوئے نئے دا دا جنتی خزی صفت تے خان کور کے خکل ماحول پینا کئے خان جنگ جگڑ مکوے اختلافون مکوے کور کے خکل ایدون بیبیانو سر خکل ایدون تیروائے نبی علیہ السلام فرمائی فتا سو طولو کے غورا کس اغرے چه اغد خپلی بیبی سرخی او زو فتا سو طولو کے غورا ما زکا چیز اغد خپلی بیبی سرخی رب العالمین نرعمل کولو توفیق راکی و آخر دعوانا سر و اندیو